ترسو به د ژوندون له ستونزو ځان ساتمه پیره، ترسو به له دې خلکو نه ګریوان ساتمه پیره، ترسو به د خپل شر نه بل انسان ساتمه پیره، ترسو به په لستوڼي کې ماران ساتمه پیره، ترسو به د انسان نه دا حیوان ساتمه پیره، ترسو به د ښکاریانو نه مارغان ساتمه پیره، ترسو به په سینه کې مې ګومان ساتمه پیره، ترسو به په سینه کې مې ګومان ساتمه پیره، ترسو به په تاخونو کې قرآن ساتمه پیره، ترسو لکه مجنون به د لیلا په انتظار یم، ترسو لکه مجنون به د لیلا په انتظار یم، ترسو به زه دا خوشې بیابان ساتمه پیره، ترسو به په جنت کې زه د حورو منځ کې ناست یم، ترسو به په جنت کې زه د حورو منځ کې ناست یم، ترسو به مې په خوا کې دا غلمان ساتمه پیره، ترسو به دې مورید یم، ترسو به مې ته پیر یې، ترسو به دې مورید یم، ترسو به مې ته پیر یې، ترسو به زه دا ستا په رنګ پیران ساتمه پیره، سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره، سفر د ژوندانه چې مې روان ساتمه پیره، یو څوک خو به بیا خامخا جانان ساتمه پیره، هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه، هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه، زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتمه پیره، زما په دروازو کې سر ټیټي ته عجت نشته، زما په دروازو کې سر ټیټي ته عجت نشته، زه دنګې دروازې ساتم خان ساتمه پیره، دا نه چې هغه لاړه ټولې نخې تالاش وي، زه اوس هم هغه نخې هغه شان ساتمه پیره، ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا، ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا، په ده خو زه دا خپل زړګی ودان ساتمه پیره، ګلاب ساتم، ریده ساتم، ریحان ساتمه پیره، ګلاب ساتم، ریده ساتم، ریحان ساتم پیره، دانش یم په لاسو کې ګلان ساتم پیره.